عقیده نمبر 23 وکل شیء یجری بتقدیره و مشیئته. په دنیا کې هر چار د الله تعالی تقدیر او د الله تعالی د مشیت مطابق کیږي. یعنی په دنیا کې هر چار د الله تعالی علم او د الله تعالی د خوشحالۍ مطابق کیږي. و مشیئته تنفذ او الله تعالی چې څکرل غوړي هغه وشي. لا مشیئت للعباد الا ما شاء لهم. او د بندګانو د چاهت مطابق هر هغه چار شي چې کیما چار الله تعالی د بندګانو د پورا وغوړي او چې کیما چار الله تعالی د بندګانو د پورا خوښ نه کو هغه چارو نشي. فما شاء لهم كان وما لم يشاء لم يكن. او چې کیم کور الله تعالی د بندګانو د پورا وغوړي هغه وشي او چې کیم کور الله تعالی د خپل بندګانو د پورا نو وغوړي اکورو نشي. خلاصه دا چې په دنیا کې په کائنات کې چې څوره چارې شي دا ټول د الله تعالی د مشیت د الله تعالی د خوښ تابع دي. که الله تعالی وغوړي چې دا چار د وشي بیا هغه شي، که الله تعالی وغوړي چې دا چار د نه وشي بیا هغه چار نشي. قرآن کریم کې وما تشاءون الا ان یشاء الله رب العالمین. او داسې سورة الانعام کې دي ولو شاء ربک ما فعلوه فذرهم وما یفترون. د بندګانو چاهت او د بندګانو مشیت دا د الله تعالی د چاهت او د مشیت تابع دی. نو بیا په ذهن کې دا یو اشکال دا یو سوال پیدا کیږي چې د بندا چاهت د بندا خوښه دا چونکې د الله تعالی د خوښه تابع دو نو بندا د یغه وخت پر ګناه نشي کړای چې کوم وخت پر الله تعالی ورته خوښه کړی نوي. نو کایو سړی زنا کړل غوړي او دا زنا د یغه وخت پر نشي کړای چې څو پر الله تعالی ورته خوښه کړی نوي. یو سړی څوک قتل کول غوړي نو یغه وخت پر د سړی نشي قتل کولای چې څو پر الله تعالی ورته خوښه کړی نوي. نو په داسې کې د بندا چې کیما خوښه دو د الله تعالی د خوښه تابع دو نو بیا یو انسان په داسې صورت کې دا بالکل مجبور شو چې کله یو سړی مجبور شي بیا په یو صورت کې مؤاخذه د تشدو. انسان مؤاخذه خولته شي چې کله دته اختیار ملاوي شي، خو چې کله یو سړی د یو شی باندې مجبور کې بیا په یو صورت کې د مؤاخذه څرنګه شي. کسي الله تعالی بندا ته د کفر او د اسلام داسې د فسق او د تقوا دغه اختیار ورکړی دی. الله تعالی بندا ته اختیار ورکړی دی چې د بندا اختیار دی کدی کفر اختیاروي او کدی اسلام وروړي. بندا ته اختیار دی کدی فسق اختیاروي ګناه چار کو او کدی تقوا اختیاروي. دا الله تعالی بندا ته اختیار ورکړی دی. کچیره الله تعالی بندا ته اختیار نه ورکړی نو دغه بندا په خپل اختیار سره یو چار نه شوی کړلای. دا بندا په خپل اختیار سره زکه د چار کو چې الله تعالی دته اختیار ورکړی دی. کچیره الله تعالی اختیار نه ورکړی بیا په دغه صورت کې دا سړی بالکل مجبور و، بیا په دغه صورت کې د امتحان تصور نشه کېدلای. نو دغه نه د معلومه شوله چې یو سړی د کیما چارچ کو دا په خپل اختیار سره کو، خو دغه انسان چې کیم چاهت دی دغه کیم اختیار دی دا د الله تعالی د چاهت تابع دی. دغه دا مطلب نه دی چې الله تعالی یو کور کړل غوړي ځکه انسان دا کور کو، یا الله تعالی یو شای غوړي یو چاهت دی یو خوښه دو چې دا چار دا وشي بیا انسان هغه چار کو نه، دا څه کله نه دو، بلکې د مشیت مطلب دا دی چې الله تعالی یو انسان ته دا اختیار ورکړی دی، د ګناه اختیار هم ورکړی دی او د نیکی اختیار هم ورکړی دی چې تو ته د دوی سره شای اختیار دی. کته د نیکی ول اختیار استعمالوي نیکی کې بیا د تو مرزي دو، او کته چیرې د ګناه ول اختیار استعمالوي ګناه کې بیا هم د تو مرزي دو. نو په دغه صورت کې د کیما چار چې یو بندا کو دا په خپل اختیار سره کو، خدا چې کیم د بندا چار دو دا د الله تعالی د مشیت او د الله تعالی د اختیار تابع دو. نو خلاصه دا دو چې د مشیت مطلب دا نه دی چې الله تعالی یو چار کړل غوړي ځکه انسان په دا چار کړل باندې مجبور دی، دا مطلب نه دی،
بلکې الله تعالی یو بنده ته اختیار ورکړی دی د نیکۍ ول د ګناه ول. بیا بنده اختیار دی که هغه نیکي اختیاروي او که د ګناه ول عمل اختیاروي. نو یو دی مشیت او یو دی رضا. مشیت مطلب خو مو تاسو ته بیان که چې الله تعالی د بنده چې کوم اختیار دی دا د الله تعالی د مشیت او د الله تعالی د اختیار تابع دی. او رضا مطلب دا دی چې الله تعالی انسان ته اختیار ورکړی دی د نیکۍ او د ګناه، خو د الله تعالی رضا په کوم کېدو الله تعالی خوشحالیږي په کوم عمل باندې، الله تعالی همیشه د نیکۍ په عمل باندې خوشحالیږي. دغه مثال داسې دی چې د میش په مرکز کې د کول په آخر کې همیشه 12 ورځې کورس وي. د استاد محترم حضرت مولانا محمد الیاس ګمن حفظه الله بیا استوزه طالبون ته دا اختیار ورکو چې د تاسو مرزي دي که تاسو 11 شپې تراوي او که تاسو 12 شپې تراوي. بیا یو طالب داسې وي چې هغه یوه شپه مخته روان وي، خو طالبون پوښتنه رانه وکړو چې چیرې څې ده ورته ویلي چې مو ته خو استوزه اختیار کړی دی که 11 شپې تراوي او که 12 شپې. نو تاسو وایئ په دا کې د مو خوشحالي د استوز خوشحالي په کومه کېدو چې دا کس ته 11 شپې تېرې کړو او که 12 شپې. دا خو تلای شي بېشکه ځکه چې مو اختیار ورکړی دی چې که 11 شپې ته هم کېږي او که 12 شپې. خو یو دی اختیار ورکول او یو دی رضا چې آیا یستوزه په کومه خبره باندې خوشحال دی چې دی د 11 شپې تېرې کړو او که 12 شپې. نو داسې الله تعالی یو انسان ته مشیت اختیار ورکړی دی او بل دی د الله تعالی رضا. الله تعالی په دا خبره باندې روزي دی چې زه یو انسان ته د نیکی او د ګناه اختیار ورکوه، خو د مو رضامندي په دا کېدو چې دا انسان همیشه نیکی وکړو. ځکه بیان کړی دي لا مشیت للعباد الا ما شاء لهم فما شاء لهم کان وما لم یشاء لم یکن.